السلام علیکم مجھ رو غلی پریغال غار تا چھے پا پریغال بند مشاور دائی دے دغ غرب پا نارت او پا ساوت وزیرستان کے پا طول نا چگ غار دائی چھے پا پریغال بند مشاور دائی نو پا دا کی ذر اغلما دلاتا دائی ندا کور دائی اے کور داغا حالات تی اے دغی واجه نمیش چر کی چر نکی توستا پاتا لگی پی ٹی ام سیایی چر غوری ها طول توستا پاتا لگی اندازہ در تا لگی نو توس لیدلای شای ده دخ کور حالات ده حالات تی او داغا کور دای دا ده ماسی ده کورینا دی دین دا پا دا که دا سه کورینا هشتا چه ویس هم پا که پندی جی خالی دا را ورتا سرا سام کردی دی لج لج چه خالی دای ده سروایو پا که کو نور یه توس وینای ده دخ کور حالات ده دخ کور ارد سه توس خپل وینای دا سه کورینا دی چه مقصد دای خالی لج ورتا سرا سام کردی دی بیازتی سروایو پا که کو پا که پندی جی نو په دغه داسې خلک چې خپل ژوند کو سام سام کورینای دی هغه کو دغه کو اده څنګه وایي چې مقصد پی ټی ایم په سیخته دغه واجنه میج درته یای چې توس څلی دلی نه دی پسترګه څملی کتلی نه دی امن دای توس یای چې امن خدا سے امن دای دای نه دا وکسې د کور دای او دغه کلا یو پته نه کرا چی کې وی چیرو وی چیرو وی مولید د ورننه مې استای وم در بندوم کوته توس خپل دای علاقہ کته شي څور اشنا دو څور کوشلی دو خو مسلا دا شای دو چه میش پک پرشدی نا این دا توس کتای شای دا نور کورینا دی دا پور دای دی کلا دو دا کورینا ها دی اپوس کورینا دی دای نی یو رنگ پینزا جوڑ شپیج رنگ یو جوڑ دا سی سیستم دای دا سی حالات تی این میش رو ورس دی بدر تا دا دی میش تورا چه علاقه مدر تا وشول ایریاز دا طول میش پپشه بنده واکشی دی دا پپشه راونی مقصد پا انگلیش که دا تا هایکینگ یای مش په هایکینګ باندې راوند مخ کو درې می ان شاء الله بدر په انا باد چبل 0 درې می ان شاء الله زوستا اپډیټس تیر کاو ها مش رو ورسې دی گیگا خیل تا دا لگا ها توس کا تلای شي څنګه را ده په میچ باندې ور هم شیری شو ځالۍ دو وړه وړه پکې کمپنی ته کې دو په تاندې کې دو او زه په خپل په چاتر کې یو دا وطن کتای شي شلای وطن هدای ها تاسو ته مې ویلي وی چې زه چیرې داس بل هم کور کې صدرت دا انده کور دا وکسا دا کمرې دی پکې دا یو بل کمره ده دا چې کیم دی دا په توپه لګېدلې دي نو داسې خلک چې اسی تا پروت وي په بنګلا کې حتی د داسې خلک څه پته لګېږي چې مقصد د دی د داسې کوري نه وي دا وکړه دا غورده پکې دا بلا کمره ده دا کور دی یو داسې ما کسای چې مقصد داسې یو ځی دی واړی کای مقصد کوټی کای دی دا یو کور دی مش خلک داسې پکې اوسېده نو داسې خړنګ ک داسې خبره وه دغه برکه چې وس میش چاته خبره کی بیا اخلک مشتر چېږي چې کوم خلق مقصد د خپل په اسی کې په بنگل کې په کورینا کې اوسېږي نو امیش ته بیا داسې خبره کو چې تو سپی غدارونی هغه دو دغه دو هيا تو د پسترګې نه وینه خپل وزیرستان یو نه داسې مسی دهشت چې دای دی چې نه تو سپی غلط یې خدای دې دا کس نه دا کیسه تاسو چ نه کو خالی بس تورینا لگاوي د ځنه خبره کوي مین په کلمه درته یای چې نری پیشتا میشتا چرکاوی مزه خو مې قسم دای چې کدری پې د پراڅ کړی ویلیا کا نو اټس د سټ ریالټی نشتا چې میش دغه پراڅ کی دغه پرا کی چې دا تور سره مقصد دار په دار نه وی بای بای ان شاء الله بیا سره کس سره ویني په بلا ویډیو کې زرا ونیو میش بس په هایکینګ باندې تقریبا زتی شکی تا میش راسی دغه لري داسې په هایکینګ مقصد په پښه باندې